الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد سورة مريم سورة مريم مكي سورة بديك التنوي آياتنا دي أتان مي شبك بديك ركوغاني دي بديك لوي موجودة دي چلا آغا ذات تي چه دير رحم كون كي دي مهرباني كي خدا مهرباني پا چا كي بي آغا مستحق خلق ذكر شوي دي دا غوي صفات بيان شوي دي چه آغوي دعاگاني غواري الله تجزي كي شفقت پا كي عبادتون كي ذكر وازكار ديرو كي توبه وباسي تقوا پا كي قرآنون الولي نو دا طول صفات بدا غوي ذكر شوي پا ديكي. بسم الله الرحمن الرحيم كاف ها يا عين صاد اللابو هديد دي تكو بمان باندي ذكر رحمة ربك عبده زكريا دا ذكر دا رحمة دا ربستادي فبندخ بالباندي چي زكريا عليه السلام الله بخفل بند زكريا باندي دير رحم کرو الله ويغا داغا تذكير داغا رحمت بياني ككنا إذ نادى ربه نداء خفيا كلا چه آوازوكو آغا خبل ربت آواز پا پتا دلیل ده چه دعاگانو که غور داره چه انسانی پا پتاو کی مگر آغا چه شریعت کی پا جهر سر راغلی به بیلتم پا زور که قال ویوی رب انی وهن العظم منی ای رب آزما یقیناً کمزوری شوی دی اڈو کی زما واشتعل الرأس شیبا او تک سپین شوی دی سر زما د بوډاوالی په وجا ولم اکن بدعائک رب شقیا او نیم زه په دعا ستا باندې ربا محروما طریقې زده کړه د زکریا علیه السلام نه چې دعا کوي نو اول به الله ته عجزي بیان کړي فلا كم زورتيا ببيانك وإني خفت الموالي من ورائي أو يقينا زيريقم لتربران نورست زمانا بدين باندي زمان بتربرانو كي ديسي سوك نشتي چي بيدا دين سنبال كي دابا زيش زيريقم بدي دين وكانت امرأتي عاقرا او ده خزه زما شنده او ده پوخانه شنده او به دی عمر تو گوره فهب لی من لدنک ولیا نو راو بخمات ده خپل طرف نه وارث ده دین زوی دی ده پر نگواری چی وارث ده مال ملوش ده دین غم ورسره دی یلوی زوی را که یریثونی و یریث من آل یعقوب چی وارشی زما وارشی دا اولاد دی یعقوب علیه السلام و جعله رب رضیا او وگر زواغ لره ربا غرکڑی شوی یا زکریا اے زکریا دی واقعی سنه سنه تفصیل پا سورت آل عمران کی تیر شوی دی اللہ لی طرف نوتوی لشوی زکریا انا نبشرک بغلام یقینا من زیره در کوتات پیوالک اسمو یحیا چی نم داغ یحیا دی لم نجعل له من قبل سمیا نده گرزوله من دلر مخی هم نامی یعنی ده نم پشان نم ده چانه والله ولی نمم که خدا سی زوی ولی ورکو زکریا علیہ السلام تعجب کو چی اللہ سن اشنا طاقت تستا
فدي وحكي هم على زويراكي قال وزكريا عليه السلام ربي أنا يكون لي غلام اي ربا فكما طريق بي ما لرى لك وكانت امرأتي عاقرا او دخز زما شند شوي وقد بلغت من الكبر عتيا او يقينا رسيد لمزد بودا والد وجن اخر ومرتا قال كذلك وج جبريل عليه السلام دغشان قال ربك ويلي دي ربستا هو علي هين شدا كارب ما باندي أسان دي وقد خلقتك من قبل أو يقينا ما بيدا كريت مخيد دينا ولم تكو شيئا أو نويت سشي زكرياتي ويمام تبيدا كريتنا الله نتسي شيء قال ربي جعلني آية ويدير بزما وقرزو ما لريو نخا چما ته پته ولګی چاو زما د خزی په خېټه باندې بچی شو قال الله ورتوي آیتک الا تکلم الناس نخستا د دې خبرې بنی شي کولې د خلکو سره ثلاث لیال سویا دریش په حال د چې تبروغي خبرونه به بند شیدا نه خدا چې اوس د خزی په خېټه باندې بچی شو او داسې بیماری نه تبروغي فخرج على قومه من المحراب نروت اغا بخبل قوم نروت اغا بقوم خبل من المحراب دي عبادت خانينا فأوحى إليهم نشارع كراغويتا أن سبحوا بكرة وعشيا شباكي وأي سباو بيغا فديكي يحيى عليه السلام پیدا شو لوی شو الله تی پیغمبر جوړ کو بی الله ورته داموی یا یحیا خذ الكتاب بقوه اے یحیا واخله کتاب پتاقت سرا تورات واخله پتاقت سرا څه مطلب دی یعنی عمل بکوا واتیناه الحكم صبيا او ورکړی و منګه ته پوه د دین پوړو کوالی کی وحنانا من لدنا او ورکڑه و منگ آغت شفقت کول بخلقو باندی دی مهربان انسانو و زکا او پاکواله پاک انسانو ده هر گنانا ده غفلتنا و کان تقیا و متقی پریزگارو و برم بوالدی او نیکی کون که او دمور او پلار سرا ولم یکن جبار ناصیا او نو اغسر کشنا فرمان دالا و سلام علی او سلامتی آد دالا ده طرف نفد باندی یوم ولد پکم ورچی پیدا شو و یوم یموت او پا کم ورچی مڑکی گی و یوم یبعثو حیا او پا کم ورچی برا پورت کریشی جونده اگر آغا زینه چی انسان پا که سلامتیاتا محتاج آغا در دری زینه چی انسان چی پیدا شی پا وقتی کمزوری چی مرشی کمزوری اللہ تا محتاج شی که مخلوق و دنیا هر سو کی پریری آخرت کی جبی اللہ تا ودری کی محتاجی و دریونو زینو که اللہ ویوی سلامتیا دا پاغا باندی پا سلامتیا کیلی دا هر شرنا دا هر مصیبتنا اللہ ساتلی پا دی که ردوم دی پا مشرکانو باندی چیو گره دا یحیاء علیہ السلام زکریاء علیہ السلام پیغمبران دی و اللہ تا محتاج دی دعا گانی دا اللہ نواری نو سنگ تاسو بیارا لگی او داخلك دال ناس شریکان کوئی واذکر فی الكتاب مریم او یاد کف دی کتاب کی مریم وش دا مریم علیہ السلام واقع روڑی فدی که با مقصد ردی پا شرک باندی چو گورا دی نصاراو دغا مریم
هغه د الله سره شریکه کړی ده د هغه بندگی کوي او هغه دومره کمزوري انسان و هغه عاجز انسان و هغه د الله په بندگانو کې و او دوی راولګي دوی هغه شریکه کړی ده الله سره نو وره واقعا ده هغه دغه شان مخکې واقع ذکر شو د زکریا علیه السلام چې الله ولا زوی ورکو یحیی علیه السلام په دغه عمر کې چې هغه بوډا شو یو انسان تعجب وکړي الله وایي ته خو تعجب کوې نو راشه بله واوره الله په دې هم قادر دی خو لا بیا هم مور پلار یو خو بوډاګان وو الله په دې هم قادر دی چې یو انسان پیدا کړي بغیر د پلار نه إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا كلاچي پدڑ شوا د کور والو خپلنا يوزي نور خاتتا نور خاتتا طرف ته چيري دا جدا شو دا الله بندگي به کولا التا بناستوا دا عبادت پا عبادت کولو باندي دا مشهور وا فاتخذت من دونهم حجابا نويني ولا أخواد دوين پرده دخل قومنا فأرسلنا إليها روحنا نوليقو من غيت روح قل جبريل عليه السلام فتمثل لها بشرا سويا نشكل جوركو أغيتا دا إنسان برابر دا إنسان پا شكل كي جبريل عليه السلام ورغ يدي خواله كي جبريل عليه السلام أصلي شكل كي چا خواله ورشينو بياخو بتيا غيري قالت ويوي إني أعوذ بالرحمن منك يقينا زبنا يغوالم فرحمن سرستانا إن كنت تقيا كيت تقوى دار کله چې جبريل عليه السلام ورکار شو د انسان په شکل کې هغه ویریده وې زه پناني سم په الله پورې کته تقوا داري او کته الله نه یریږي نو زمانه ځان لري ساته دې کې اشاره دي ته چې کله انسان کې تقوا وي او د الله نه یریږي نو دې د ګناونو نه ځان ساتلی شي قال غورتوي إنما أنا رسول ربك يقينا زاستازي دربستايما لأهب لك غلاما زكيا أغوي دي دبارا چي دروب خمتاتا لك پاك الله دي دبارا لي قلي ولارشا زدي لي وپاك لك وركوما قالت وياغي أنا يكون لي غلام سنگ بی زماد پارا لک ولم یمسسنی بشر او نده لگا ولی لاس ما سریس بند ولم اکو بغیا او نیم زبت کارا تعجب اوکو ما لبا سنگ اللہ بچی را کیو ما سر غچالا لاس نده لگا ولی نزس بدکار ما قال کذانک قال ربک هو علیین او یا غا دغشان ویلی دی ربستا دا کار پا ما باندی اسان دی تا با دغشانی دا بچه بطل اللہ در کی او اللہ ویچ دا کار ما تا اسان دی ولی نجعله آیت للناس او دی دا پارا چی وگرزو دا ما شم نخد پارا دا خلکو و رحمت مننا و رحمت زمان دا طرفنا و کان امرا مقضیا او دی دا کار فیصل کلی شوی دی پا باره که فیصل شوی دا عیسی علیہ السلام دا خلکو دا پارا یو نخو گرزی دا اللہ دا قدرت ورحمت منا دا اللہ طرفنا رحمتو زکی چی پیغمبران خو رحمت تی چی اللہ را لے گلے او دا دیسی خبر دا اللہو چی فیصلے شیدنو پا دی کسی کی گی من فحملتو فانتبذت به مکانا قصیا نو حامل شو پاغا نو جدا شو پاغا سر یوزی لریتا چی کلا اگی تا پتا ہو لگی دا چی اس ماشوم زمان پا خیٹا شو نو لاره یو لری زیتا چی دا قوم نلری و علت وقت ایرکو
فأجاءها المخاض نرا واستغي لرا درد بيدايش إلى جذع النخلة سٹید کجوری تا دا پیدایش دا دردونه چی کل شروع شو نا داگی دا لسداراله او دا کجوری اوونه او چی داگی دی ویخ او سٹی تا دده ولگا ولا دیر پا غم کی شوا او دا خواگی تا لپت نوکن چی دا سکی دو ولدی و سمر لوی ما شوم اللہ پیدا کی خو بیام خپاو با دی بندی زکی چی قوم لبس جواب ورکی ظاهره که خدا دیر غط خبره ده که نه خلق و بتپوس که دی ماشون پلار سوگ نزکی دوی قالت وی یا لیتنی میتو قبل هذا های افسوس ده چی مرشه و مخی ده دینا و کنتو نسیم منسیم اوی زهران تیرا مرگی و گفتو ها وی چیزا ملوی خوچی دا ورز ما نویدی دلی سخت ورز ده فنادانا من تحتها نو آوازو کدیتا جبریل علیه السلام دلان دیزید دینا مریم علیه السلام پا یو دیرکی بانده و جبریل علیه السلام دا دیرکی نلان دیو کلی چی جبریل علیه السلام دا غم دا دک آوازو آوریدو او دای آوریدو چی دا دا مرگ ارمان کی نو آوازی و تو کو اللا تحزنی چی مخف کیگا قد جعل ربو کی تحت کی سریا یقینن گرز ولی دی ربستا لاندستان روان چینا ستان لاندی و نهر گرز ولی دی اللہ اس غم مکو یا دیسی معشوم اللہ در کردی یو معنی دی کدن دام پرتر چی اللہ دیسی معشوم در کردی چی اغب سرداری اغب عزتمنی وهزي إليك بجذع النخلة أو خزوز أنت ستاد كجري تساقط عليك رطبا جنيا نرى غرزي بتاتا كجري تازا دا سلطة دا كجري دا خزووي تازا كجري بدا مرولي دا أصل كي كرامت تي دا مريم عليه السلام زكي جي دا كجري وانا سو خزوليش او بیا زنانه کلی خوزولی شی او بیا دا موسم دا کجورو نده او اللہ وی تازه کجوری بده بانی رولی فکولی و شرفی و قرری عینا نخراوس کاو یا خوسترگی فا اما ترین من البشر احدا نکوینی تد انسانانو نیوتن خوراک کوا، سخاک کوا، پا دی خپل ماشوم سترگی خوا هکا سوک دا پسیرائشی فقولی نورتوایا اینی نذرت لرحمن صوما یقینا ما انما نخت کرد در رحمن دا پارا دروجی روجب اصل کی بندیدو توی دیوشین بندیده یعنی مطلب داری چه ما زند بند کرده ده خبرونه ده اللہ ده پاره فلن اکلم اليوم انسیا نو هیچ چره بخبری نکم ننو رزد ایس انسان سرا دو تیو طریقه اللہ خود چه سر خبری مکم فاتت بیه قوما تحملو نو راولو دیده بچه قوم خبل تا چی وچد کرده و را لآخر خبل قوم تی قالو اگوی ورتوی چی سنگ اگوی وریدو دی سر ما شم دی ورتوی یا مریم مریم لقد جئت شیئا فریا یقین انتا را تگو کو یوشی دیر ناشناتا دیر ناشنا کار دیو کنو اگو مشهور او پا دوی که پلارم داگی ایزتمن سره و خاندان داگو ایزتمن و موریم ایزتمن و دی داتا سکارو کن یا اخت هارون ای خورده هارون خورده هارون بعض علماء جلت مراد ده موسی علیه السلام غرور ده هارون زکر چه مریم وی داغه پا نسل کیو نویزه که دیسی وی بعض علماء داوی چه داغه پا شن عبید وا هارون علیه السلام ده دیندار سر دم دیندار یو خلکو دیتا بدگه وی یا دا چه هارون پا دغه زمانه کیو نیک سره و
نو هغه وخت کې خلکو به د خپلو بچولو د نیکانو د نمونه یخودو او حدیث کې دام رایی چې د پیغمبرانو نمونه به یخودو او راجح دا د والعلم عند الله چې دا هغه هارون نه دی کوم چې د موسی علیه السلام ورو يا أخت هارون خورد هارون ما كان أبوك امرأ سوء نو بلارستا سرينا كارا وما كانت أمك بغيا أو نو مورستا بدكارا نتاسقي سوكرا فأشارت إلي نو إشاروك راغي دغما شمتا قال وغيوي كيف نكلم من كان في المهد صبيا سنگ خبريوكو منگا داغا چاسر چي پغيگا كي ما شم داده سر منگ سنگ خبريوكو ناشنا خبره كيتا اغي اشارو کرده كنه ما شم سر خبريوكو فاقوي داغو دقيقه ما شم ده قالو يا غما شم اني عبد الله يقينا زبند دالا يما عيسى عليه السلام ګوره اولنۍ خبره عیسی علیه السلام هغه دا کړې وي زه بنده د الله یم بیا هم دې ظالمانو شریک کړی د الله سره د هغه بندګي کوي آتانی الکتاب و جعلنی نبیا راکی به ماته کتاب او ګرځی به ما پیغمبر و جعلنی مبارکا اینما کنت او ګرځی به ما برکت والا هر ځای چې یم زه و اوصانی بالصلاة و الزکاة او وصیت بکیمات دمانزه و ده زکات ما دمت حیا ترسو بوری چه همیشه امز جونده همیشه بده الله بندگی کن و برم بی والدتی او نیکی کون که ده مور سرا ولم یجعلنی جبار شقی او نیم گرز ولیز سرکشا بدبختا والسلام علي يوم ولدت ويوم اموت او سلامت يا دب ما باندي فكم ورتي بيدا كري شمز او بكم ورتي بمركي كما ويوم ابعث حيا او بكم ورتي بدبار را بورت كري كما جندي ذلك عيسى بن مريم دا عيسى زويد مريم دي قول الحق الذي فيه يمترون ومزوينا حقا اغا چه باغي كي دوي شكونا كي الله ويدا دي يا عيسى عليه السلام داغا انصاف ولا بيان دي حق ولا بيان دي عيسى عليه السلام ناغا دي كم چه يهوديان يا دي وليازو بالله ويدا جادوگر وكلا ويدا دمور وليازو بالله زناكارا ودا دا زنانا پیدا دي او من پانسي کرده دي او ناغا دي چې نصارا وی عیسا چې د الله سره شریک دی او د الله زوی دی او بندگی کی نه نه حق داری او حق وینا غدا دا ما کان لله ان یتخذ من ولد ندی مناسب الله لره چې ونیسی سا اولاد سبحانه پاک دی هغه اذا قضا امرا کله چې فیصله کوي دی یو کار فانما یقول له يقينا وياغتا كن فيكون شان وغوشي وإن الله ربي وربكم فاعبدوه أو يقينا لا رب زماده ورب ستاسدين بندقي كويدا هذا صراط مستقيم دالارني غلاردا دغ دعوته دا عيسى عليه السلام دي نور پیغمبرانو زمان دي پیغمبر چه الله رب زمان و رب ستاسو داغه بندگی کوي فاختلف الاحزاب من بینیم نو اختلاف و کودلو پا منس خپل کی اهل کتابو ده عیسی علیه السلام پا باره کی حناکه خواه حقیقت را اخکاره شو سره دی چه حقیقت را اخکاره شو اگو بیام اختلافو کو یهودیانو ای جادوگر دی ولی عزو بالله ده زینان پیدا دی نصره وی ده ده کله به ویله الله سره شریک دی کله به ویله الله زوی دی کله به سی کله به سی الله وی اختلاف هغوی پیدا کو فویل للذین کفروا نو تبعی دا کسانو د پاره چې کفر کړی دی من مشهد یوم عظیم د حاضرۍ د ورځې لوی نه هغه لوی ورځ به دوی د پاره بیا تبعی او هلاکت اسمع بهم و ابصر سخاوری دون کی بی دو یو سخلی دون کی بی
پاغ ورز بیا خبر اوریم اینی بم خو فایده بنا ورکی کم ورز آغا یوم یأتوننا بکم ورز براش منتا لیکن الظالمون اليوم فی ضلال مبین مگر ظالمان ننورز پا گمراهی اخکار کیری وانذرهم يوم الحسرة او يرى وركدويت دورزي دافسوسنا قيامت يوم الحسرة ولكي دافسوسون ورزده دن دامتون ورزده الله پیغمبر تو ويرا وداخلك داغ ورزنا اذ قضي الامر كلتي في سلب وشي دكار ددوي وهم في غفلة ودوي وسب غفلت كيدي وهم لا يؤمنون ودوي ايمان رولي وسخي نمني وباورز بفتح ولجيبه إنا نحن نرث الأرض ومن عليها يقينا من آخر مالكان يدزمكي أو داغ تشاتي فدي بانددي وإلينا يرجعون أو خاص من تبدوي راقرز ولكي واذكر في الكتاب إبراهيم أو ياتك في كتابك إبراهيم عليه السلام واقع دا ابراهيم عليه السلام راوڑی چه باغه بانده پا دیو جا اللہ رحم کرو چه آغا دا شرک دشمنو دا مشرکانو نبریو دا اللہ دا پار سختی تیره کروی بلار لی دعوت ور کرو اینهو کان صدیقا نبیا یقینا و آغا دیر رشتین پیغمبر اذ قال لی ابی کلچو یاغ خفل پلارتا يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر إبلارا ولبندقي كداغة جناوري أونيني ولا يغني عنك شيئا أو نلري كولي شتان ستكلفا إبلار تداوتك أو سمرخ كل منطقي خبره جولي تعي بادت داغة جاكيش نساوري نسيني أو نتالس فائده در کولیشی نتانه سه نقصان داری کولیشی دلیل لیچی پلار دی پا غلطی که نه هم بول دعوت ورکی هم با تو ویچ تا پا غلطی یا ابت اینی قد جاءنی من العلم ای پلار زما یقینا ما تراغلی دا پوها پوها راغلی دا ماتا ما لم یعتی که داغي نجي ندراغ لتاتا فاتبعني أهدك صراطا سويا نتابي داريوك زما وبخيمتا تلارنيغا هدينا دا بطولك دا جي كلا بچسر علمي أو بلار بخطاي نو بلار بدانو جي تما بوكي أو تنين رباسي دي ما تنسيتونكي ننا تي چاسر علم دي أغب خبر بياني اکشر دی که مشر دی که پلار دی که زوی دی او که تور دی او که سپین دی چه دی چه سر دلیلی داغه خبر بمن لیکی یا ابتی لا تعبود الشیطان ای پلار زما بندگی مکو دی شیطان بوتانو بندگی پاسل که دی شیطان بندگی دی وجده چه شیطان دالار خوالی دی إن الشيطان كان للرحمن عصيا يقينا شيطان دي رحماننا فرمانا يا أبت إني أخاف إبلار زما يقينا زيري قما أن يمسك عذاب من الرحمن لدينا توبرسيتات عذاب درحماننا فتكون للشيطان وليا نشيبت ده شيطان دوس اصل مين ده مور پلار سرا ده بچو سرا ده خفلوانو سرا ده ده چه ته ده سو چوكي چه الله دوی ده جهنم نبچ كي ده دوم روازه خبره و تو کري پلار جواب تو گورا قالو پلاري اراغب انت عن آلهتي يا ابراهيم اعراض کیت د معبودان و زمانه ابراهیم خمخت یعنی منی لئن لم تنتهی لأرجمنک کمن نشوید دی خبرن نخامخا پکانو بولمتا وهجرنی ملی و پرید ما دیر مودا زوز ده کور نوی بس ما سر رشته ختم کنو حدیثی زوان خونو
چی پا دیر کشو چی اس بس سکو موجید آدو مالو دا بس سکی سنا قالو ابراہیم علیہ السلام سلام علیک سلام دی پتا باندی لارم پلار لبا دعوت ورکی خو پا خطری قصر پلار دی اس ابراہیم علیہ السلام دعوت ورکی و پلاری پنا حق دی و ادب و احترام تو گورا وی سلام دی پتا باندی لارم سأستغفر لك ربی زرد چی بخانه بغوارم تا لرد خپل ربنا پاولا کی دویلو زو بخانه بغوارم و بیچو دا کل پتا ولگی دا چی مشرک تی و مشرکانو لبخانه دا مندنو بیتی منشهو انهو کان بی حفیا یقینن آغا اللہ دی پا ما باندی دیر مهربانا بس خپل کور خاندان ارسی پریخو اولار بیت المقدس تی وَأَعْتَزِلُكُمْ وَمَا تَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ او پڑڑکیگم تاسو ناو دا غچان چراب لی تاسو سیوا دا اللانا وَأَدْعُو رَبِّي او دعا غوارم دخفل ربنا عَسَاءَ أَلَّا أَكُونَ بِدُعَاءِ رَبِّ شَقِيًّا امید دیچی نبیمزا پا دعا درب خفل محرما اللہ نے چیز سقوال من امید دے چھا اللہ مانا محروم کئی کلا چی انسان دا اللہ دا پار دومر غیرتو کی نو اللہ مغیرتی باچھا دے فلما اعتزلهم نو ہر کلا چی ڈڑے اکڑا دا غینا وما یعبدون من دون اللہ او دا غسن چی اغوی بندگی کول سیوا دا اللہنا وحبنا له اسحاق و یعقوب نورو بخو منگاغت اسحاق و یاقوب علیہ السلام و کلا جعلنا نبیا او هر یو گرزو لیو منگ پیغمبر و وهبنا لهم من رحمتنا او بخلی و منگ دویتا دخبل رحمتنونا پیغمبریانی ولو ورکڑی نور رحمتنی پیرا ورولو و جعلنا لهم لسان صدق علیا او گرزولی و منگ دوی لرا جبد سنا اوچتا ای سمت در دی یعنی خیست زکر اللہ وی دیس رحم می بوکو دیس احسان می بوکو که دوی نمی با دنیا کی خود دوی با خیست زکر کی او دم دغشا وذکر فی الكتاب موسیٰ او یاد که بدی کتاب کی موسیٰ علیہ السلام انہو کان مخلصا یقینا واغا غرکڑی شوی وکان رسولا نبیا او اغا رسول نبی ونادیناو من جانب طور الایمن او آواز کڑیو منگا غتا دخی طرف دا طور غرنا نبوت تا پارا او اقیت رشیم دا او رابش انشاءاللہ پا دی نجدی سورتونو کی وقربناو نجیا او نجده کده او منگاغا رازدار اللہ با سر خبری کولی رازدارو دا اللہ سر ووهبنا لهو من رحمتنا او ورکده او منگاغا تدخبل رحمتنا اخاغو هارون نبیا رور داغا هارون علیه السلام پیغمبر وذکر فی الكتاب اسماعیل او یاد که پا دی کتاب کی اسماعیل علیہ السلام انہو کان صادق الوعد یقیناً و غرشتین وعدی والا داد اگر لوی صفتو اسماعیل علیہ السلام غر صفت پا کی داو دیر رشتین او لو سیبو کو اپی پورا کو و کان رسول النبی او اگر پیغمبر نبی و کان یأمر اہلہ بالصلاة والزکاة او اغب حكمكو اهل خبلت بمانزو بزكاة وكان عند ربه مرضيا او اغب نزدرب خبل غرك ليشوي واذكر في الكتاب ادريس او ياتك بدي كتاب كي ادريس عليه السلام انه كان صديقا نبيا يقينا وغارش اني نبي ورفعناه مكانا عليا
او پورته کړي و منګه غلرا مرتبه اوچتا اوچت مرتبه ول الله ور کړي و اسی خبر داده چې داغو علماء قول کمزوري کم چې داوي وي د دې مطلب داري چې ادریس علی السلام هم الله اوچت کړي د اسمان ته ژوند دي نه نه کمزوري باقي دې مضبوط دلیل نشته دلته مطلب چې داري چې الله ول اوچت مرتبه ور کړي و زکریا علیہ السلام نوالا دی ادریس علیہ السلام پوری د کوم پیغمبرانو چې ذکر وشو اوس هغه ته الله اشاره کوي چې دوی الله ډیر نعمتونه ورکړي دنیاویم او دینیم خو دوی کوم اوچت صفات وو بعض ذکر شو بعض دادی اولئک الذین انعم الله علیهم دا کسان دی چی احسان کرده اللہ پا دوی باندی من النبیین دا پیغمبرانونا من ذریت آدم دا اولاد دا آدم علیہ السلام ندی و من من حملنا مع نوح او دا آغا چانا چی سوار کرده و من دا نوح علیہ السلام سرا هم دا غیبا بچو کی پیدا دی کن و من ذریت ابراہیم و اسرائیل او دا اولاد دی ابراهیم او دی یعقوب علیہ السلام نو و ممن هدینا وجتبینا او دا خلقنا چې هدایت ورته کړو منګا او غره کړو منګا اذا تتلى عليهم آیات الرحمن هر کله چې بل وستر کېدو په دوی باندې آیتونه د رحمان خروا سجدا وبكيا نو پریو تلوا سجده کون کی او جڑا کون کی دم روچت مومنانو او ایسو چی دوی پلا روانو کم چی دی پیغمبرانو تابدارو دوی پا نقش قدم روانو اگویم دا قشان دیندارو کلی چی دی پیغمبرانو فضیلتون بیان شو خیسته صفتون بیان شو او دا اگوی تابدارو مخ خلق دی و سلا خلق ذکر کی چی دی پیغمبرانو نباد رالو خدا غوی پا نقش قدم ندی روان فخلف من بعدهم خلف نرال الورستو دا دوین ناکار نائبان ناکار خلق شاتو پاتیشو ولی اضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات چی بربادی کمو زوروان شو بخوایشاتو بسی فسوف یلقون غیا نزرد چی ملاو بشید سزاد سرکشی سرام إلا من تاب وآمن وعمل صالحا مگر آغا سوك چی توبه ويستو ایمان روڑو و عمل وكنیک فأولئك يدخلون الجنة ندغ کسان داخلی گی بجنتا ولا يظلمون شيئا او ظلم بنکی گی پدوی باندیس قسم دا کم بد خلق تشات پاتی شوی دی ها پا دوی که چیم سوک توبه و باسی او عقیده ده توحید یو نیک عمل که اللہ و دوی بم جنت تزی کم جنت تا جنت عدن جنتون دامیشا اسیدو اللتی وعد الرحمن عباده بالغیب اگه چی وعده کری در رحمن ذات دخپلو بندگانو سر پا غیب باندی نی دیری دیری رحمان و صلی اللہ از کرده جدی سی جنت بدر کومه دا غنی کانو بی ایمان ده اینهو کان وعده مأتیا یقینا دا وعد دا لارات لنکی لا يسمعون فيها لغوا نباوری پاغ جنت کی پالتو خبری الا سلاما مگروری بسلامنا ولهم رزقهم فيها او دوی لره بریزق ده دویی پاغی کی فیا پا دغ جنتونو کی بکرت و عشی سبا و بیگا سار ما خام با دوی تا قسم قسم میوی او نیمتون میلوی تلک الجنة داغ جنت تی التي نورث من عبادنا چی پا میراز کی ورکو منگ دخپلو بندگانونا من کان تقیا غچات چی تقوی داری اللہ دی منگ تم نصیب کی من کان تقیا چی چاکر تقوی دا صفتی کنا اللہ ولد اوچد اوچد جنتونا ورکی ایر روان آیت شان نزول دادی
یو سو رجو دا پارا چی کل وحی نازلی دل بند شو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیر پریشان شو دیر سخت پریشان شو چی کل جبریل علیہ السلام راگن آگو تیوی ما یمنعوکا ان تزورنا اکثر مما تزورنا وما خرازا او دیر دیر رازا امام احمد بن حنبل دا حدیث اور امام بخاری مراوڑے اللہ دا ایت نازل کو وما نتنزل الا بامر ربك او ملائك وي ننازل من مگر پا حکم در ابستا دا زمان مرزی خونه دا له ما بين ايدينا وما خلفنا وما بين ذلك دا اغا اللہ پا اختیار کی دی آغا سا چی مخ کی دی زمانگ نواغا چی ورس کی دی زمانگ نواغا سا چی پا منز دا دی کی دی وما کان ربک نسیا او ندی ربستای رون کے دا اللہ نسنی ری اچت رب دی رب السماوات والارض وما بینهما رب دا اسمانون او دزمکی دی او دا اغا سا چی پا منز دا دوانو کی دی فَعْبُدُونُ بَنْدَكِ خَاسْكَ وَغَدَغَا وَاسْطَبِرْ لِعِبَادَتِ او صبر کو دا پار دا بندگی داغا دلیل لے چنہ اللہ عبادت کا لکے بندگی کے پس ہی طریقے کے دا صبر گواری هَلْ تَعْلَمُ لَهُ سَمِيَا اے پیجنی تاغل اغالا لرا ہم صفتا یا ہم ناما دوانا سید تا تا سوک دیسی معلوم دے چی دیسی صفاتی لکا سنچی دا اللہ دی نا دیسی رہ تا سوک معلوم دے چی دیسی نمونہی لکا سنچی دا اللہ دی نا نبی ادھر کا اللہ خاص بندگی کا اس پا دی آیتونی کہ اللہ سبحانہ وتعالی پر روان آیتونی کی دا باعث بعد الموت دا مرگ نبات دویم پر رپاسی دا دا حساب کتاب او اللہ تا مقام خود ری دا عقیدہ بسابت ہے رد با کئی پا مشرکانو بانی چا غوی دا دین منکرو ويقول الإنسان وإنسان أإذا ما مت أي كل جزء مرشما لسوف أخرج حيا نخام خارا ويستريكي جنب جوندي خايني جزء مرشما بيابر باسما إنكار استفهام إنكاري ده بيابر باسما ده لما نلو خبر الله ولا سنة عشان جواب وركي أولا يذكر الإنسان ایا نیادی انسان یا ایا نیادی دا انسان انا خلقناه من قبل چی بیشک پیدا کرده و منگ دی مقی دا دینا ولم یکو شیعو نو دی سشی تا دی چی اللہ با ما سنگ را پاسی نداو تو ہے کنا و دا دنیشو تا خود سر سوینو اللہ پیدا کرده فوربک لنحشرنهم نو قسم دے پر ابستا جی خامخا راجم بکو دوی لرا دا طول اللہ ویزا پر راجم کوم والشیاطین و شیطانان لرا ثم لنحضرنهم بیا بزرور حاضر کو دوی حول جہنم جثیا گیر چا پیر دا جہنم نا پزنگنانو پراتا جہنم چی روڑی شکر نو دوی دی زلت تو گرد دا پزنگنانو پراتے ثم لننزعن من كل شيعة بيابخا مخارا وباسو دهر دلنا أيهم أشد على الرحمن عتيا كم يوددوي چه دير سختو پر رحمن بانده پنا فرماني كي ده طول كافران بالله راجبه كي طول او شيطانانم واللوی عذاب ته اول اغا ورچوم کم چی په دینه فرمانی کې ډیر مخ کې تلو ده الله سره ډیر سخت دشمنی کوله تکبر پکې وغټ غټ خبرې کولې الله به مخ کې دغه جهنم ته ورچی چی په ته ولې ثم لنحن اعلم بالذين هم اولى بها صنيا بیا من خپو یو پاکستانو چا هو ډیر لایق جهنم ته به داخلي دو اول به دغه سن داخلي شي بیا بنور ور داخلی کی ترتیب سره اللہ پر طول عالم دے و ان منکم الا واردها او نشتی ستاسو نسوک مگر ورکلون کے بئی جہنم تا کان علا ربک حتما مقضیا دے دا کار پر ابستا باندی ضروری فیصل کرے شوی
پا دی آیت که اللہ یو حتمی فیصله ذکر کرده چې ټول انسانان با پا جهنم بانی تیریگی ټول انسانان دا با پا جهنم بانی تیریگی دا دا یری خبره شو چې ټول انسانان با جهنم تزیه و پاقی با تیری رب العالمین بیا باز کسان ذکر کرده چه دا غیث از رو مطمئنی شی ثم ننجی الذین اتقو بیا با بچ کو آکسان چی تقوی کری دا و نذر الظالمین فی آجثی او پری بدو منگ ظالمان پاگی کی بزنگنا نو براتا تقوی دار بطی اللہ بچ کی جہنم نبا بچ شی پا دا پولی سیرات رو وولی او پاتی با آغا شی چی آغا ظالمان دی مجرمان دی بیدین دی قريش حال ووري وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات أو كلج الوستريكي بدوي باندي آياتنا زمن غخكارا قال الذين كفروا للذين آمنوا ويا كسانجي كافران ديا كسانو تجيمان راولدي أي الفريقين خير مقاما كم يود دوان ودلونا غورد پا اعتبار دزي و احسن ندية و خيست مجلس والده ده غوية تلا و ناشنا مشرکانو بوي کن ويو غرزا زمنگ دي كورونو تو غر سمر خيستا بادياني دي زمنگ غوط غوط بنگلی دي خيست خيست بلدنگون دي شکلوم جوڑ کری زمان مجلسونو تو کرا بیٹکونو تا ڈکی گی تشی او تا سو غریبانان خلقی تا سنگ زمان نوارا شو اللہ جواب کی وَكَمْ أَهْلَكْنَا قَبْلَهُمْ مِنْ قَرْن او دیر تبا کری دی من مخیر دوین قومنا هم احسن و اثاثا و رئیا چی اغوی خیست سامان والو و شکل والو اغیب اولی تبا کی مطلب دیجی سوک با دینه بچ کیگی چی خیسته کوری ده و مالدار ده و عبادی و مزدار ده با دی بچو نه عملت پکار ده قل من کان فی الضلال وی سوک چی پا گمراهی کی فلیمدد له الرحمن مد نو محلت بورکی آغت رحمن محلت ورکول در دوی سر چی سیدی کنه دایو محلت تی زکر چی دوی پا کفر کی آفتی دی من کان فی الضلال پا گمراهی کی پا لوی گمراهی کی او دا وقت چی اللہ ورکڑے نو دایو محلت تی رانی سی بے اللہ فتح بے ولی حتی اذا رأو ما یوعدون تردی پوری چی کلوینی دوی آگا چی دوی سر وعد کی گی اما العذاب و اما الساعة یا عذاب و یا قیامت وی بنی خوچی کل دا محلت ختم شد رب العالمین طریقه دا محلت ورکی تیم ورکی نیتی بی نیتی کار اللہ نکی خوچی هر کل عذاب راگی کنا او یا قیامت راگی فسیعلمون من و شر مکانا نزرد چی پو بشیدوی چی سوک دیاغ ناکار زیوالا و اضعف جود و دیر کمزوری لخ کروالا بیا با تو پتہ ہو لگی پاگٹی ہرچی مؤمنان دی وَيَزِيدُ اللَّهُ الَّذِينَ اَحْتَدَوْا هُدَا او زیادتی اللہ کسانو لرا چی ہدایت مندل دی نور ہدایت وَالْبَاقِيَاتُ الصَّالِحَاتِ او باقی پاتی کی دن کی نیک عمال خَيْرٌ عَيَادَ رَبِّكَ ثَوَابًا غردی پنیز دربستا پا بدلکی و خیر مرد غردی پا زید ورگر زیدو کی اللہوی نعنیکو عمالو لزور ورکی پا دی سر طول کامیابی ده افرائیت الَّذی کفر بی آیاتنا آیتا لی دلی دی آغسوک چی کفر کرده بایتنو زمنگا پا دی آیت کی او پا دیر روانه تونو که رد ده پا آغا مشرک بانده چی دا خبره که وی زبا دا دی بوتانو او دا باباگانو عبادت کم دیده پاره چی مال فایده را کی پا مال کی می برکت را شی سفارش برا لکه
بعض مفسرین وی دا آیت دا عاص بن وائل مشرک پا بارک نازل شیو پا دا باندی دا خباب بن الارت رضی اللہ عنہ غریب صحابی دا آغا قرز و آغا لور جور کلو لور بی آغا تی دا خپل قرز مطالبه کولنو دا باوتی نی در کوما چی تا ترسو کفر نی کرے گا نا نزد پیسی نی در کوم نو خباب ہوتی چی کفر نکوم تر دی چی تا مرشی او بیا دوباره را جون دیشی عاص وطی ولی دوباره جون دی کولشتی چاگوی آو وی بس بیا سیده بیا پی قیامت کی در شب قیامت پروز بما سردیری پیسی حال تا بیدر کمو استهزه او کرا اللہ ویو گورا دا کستاری دلی دا حال دلی دلی دی یو خوی کفر کرے پایتونو زمنگا وقال اوی لأوتين مالا وولدا چه خام خراب کرشی مانت مالا وولاد داشی پخ خبر که چه آخرت که بزمان مالیو بچی ویو اطلاع الغیب ایده خبر شده پا غیبو بندی امی اتخذ عند الرحمن عهدا یا غستی ده ده پنیز در رحمن وعده ده نجات غیبو که ده خبر لیدلی ده کسنگه کنا اللہ دا دسر اللہ از کردے چی تالا با آخرت کی مال در کومو بچی کلا ہی چری دی سی ندا سنکتوبو ما یقول خامخا لیکن منگا خبری چی ویدے وانا مد له من العذاب مد او زیاد بکو دلر دا عذاب نزیاد ول وانا ریثو ما یقول او واپس بو اخلو ددن آغا مال و اولاد چی زیوی و یأتینا فردا و رابشی منگ تیوازی ما یقول آغا مال و بچی چی دی یادی کنه اللہ و یا غار سمات فاتی دی لازمکا دا مخلوقات دارس خود اللہ دی کنه و یأتینا فردا رابشی منگ تی بلکل یکی آوازی دانی چی ویوی التبا ما سردائي ودغ اسمني الله واتخذوا من دون الله آلهة او نولد دي مشركان سوى دالان نور معبودان ليكونوا لهم عزة دي دا پارچ شدو يغوي لر مددگاران الله دا مشركان تذكره كي چدوی زمان علاو نور معبودان دي دا پارجو کري دي چدوی دا دوی سپارشو کی دا دوی مرستو کی دا دوی دا عزت سبب وگرزی کلا هیچ چریدی سی ندا حقیقت داده پتا بود را قیمت بورز ولی سیکفرون بی عبادتیم زرده چه انکار باو که دا بندگی دا دوینا و یکونون علیهم ضد او شیبه پا دوی باندی دشمنان پا آخرت که و معامله دیسی حالا که دوی خوب دی انتظار دی چه پا آخرت که با دا بوتان دا گتی دا ونی دا قبرون دا باباگان دا عرص دا منگل سپارش که او اغا با تینکارو که ألم تر أن أرسلنا الشياطين آياتنا بويغي چي بيشك منور بريدو شيطانان على الكافرين بكافران باندي تأزوهم أزا چي خود كيدو لرا بخود كولو سرا مشركانو حال بياني چي دوي بدي باطل و شرك باندي دي سي كله كولي دي وجدار چي اللاوي من بدي باندي شيطانان مسلط كري دي چی دوی را تیزی وقت پوخ بدی کفر بنو پی شرک بنو دا مطلب دی خودکی فلا تعجل علیم نتادی مکو پا عذاب دا دوی بندی انما نعود لهم عدا یقینا من شمارو ورزی دوی لر پا شمارو ولو سرا وقت بیراش دا خیرت تذکر اللہ کی او دا دوی پا خلاف دا تقوی ولو انجام اس بینی یوم نحشر المتقین فكما ورچی راجم بكو متقیان الى الرحمن وفدا رحمن ذات ملمانا ونسوق المجرمين او بشر مجرمان الى جهنم وردا جهنم تتقي لا يملكون الشفاعة اختيار بن رید سفارش الا من اتخذ عند الرحمن عهدا مگر آغا سوک چی آغستی پنیز در رحمان لوز سپارش هر سنه نیشی کوله چی تار چا تا چه گواجی ده بزمان سپارشو کی سپارش خوب آغا سوک کی چی اللہ تی رازی
او دا اغا چا دا پار بکی چا اللہ تی رازی او علا بکی چا اللہ اجازت ورکی دا یسو شرطو نی دی ظالمانو تو گورا و دوی دی کفر تو گورا دا مشرکانو وقالوا اتخذ الرحمن ولدا اويدني ولدي رحمن زال لربچه لقد جئتم شيئا ادا يقينا راتبك تاسو يوي درني خبرتا لوي خبر درني خبر چسړي د الله لپاره بچي ثابتي دمر لوي خبر ده تكاد السماوات يتفطرن من نجديد جسمانو نوچوي د دي وجنا وتنشق الأرض أوش لي جزمك وتخر الجبال هدا أو رابريوزي غرنا دني وني دوم رغت خبر دي وكرا نجدين الله اسمانونا وچوي ازمك بوش لي جدا غرنا براولي أن دعو للرحمن ولدا ندي وجي نجرا بريدوي رحمن ذات لربتشي وما ينبغي للرحمن او ندي مناسب رحمن لرا ان يتخذ ولدا چوني سيزان لربچي الله سردان خي او نمناسب دي ولي ان كل من في السماوات والارض ندي طول غشوك چي باسمانون وزمك كدي إلا آت الرحمن عبدا مگر رازي برحمن تب بندگي سرام وچي دي سي ربي چي دا هر سن زمك عثمان كي جي سدي دا طول دا غطة بداري او غطة ومخامخ كي دي رب تا سو زورت تي چي بچه نيسي بچه خو آغا سو كو دا زورت نري چي کم زوره وده الله دي زور تقول لقد أحصاهم وعدهم عدا يقيننا الله راقير كري دوي بخبل علم وقدرتك وعدهم عدا وشمار لي دي بشمار الأسرة ده طول مخلوق وكلهم آتيه يوم القيامة فردا أو ده طول برازي الله تبورز ده قيامة يوازي هر يوسرى بيوازي الله تمخامكي إن الذين آمنوا يقيننا كسان جيمان راولي دي وعملوا الصالحات أو عملوا نكري دينيك سيجعل لهم الرحمن ودا زردتي وبقر زيدو إلى الرحمن من بزرون دخلكك بزرون دخلكك دادا مؤمنان دا باري تحفدا چی کم سره الله وی نیک عمل ای کنه عقیده مضبوطه ای الله وی ویزا نخلکو پا زرونو که مینه و محبت ده ده پاره پیدا کن نو کله چی تاسو یو کس وی نی چی دا غصر مؤمنان محبت کهی نیکان خلق پی مهم دی نو پوش چی در الله خاص احسان ده پده بندی او دا غشان الله هم ده سره محبت کهی اس الله وی چا چی نیک عملو کو اغت بدا ملوی نو نیک عمل کی دا طول نو چت عمل دام دا چی انسان دا قرآن تلاوت کی فإنما يسرناه بلسانه یقینا نسان کرده من دا قرآن ستا بجبا دا قرآن دی که قسم دعوت تی جی دا قرآن کی سوچ کی فکر کی الولی یسان دی ولی دا سان کرده یا اللہ لتبشر به المتقین ادي دا پارا جي زيري وركي بدي سر متقيانو تا وتنذر به قوما لدا او يرى وركي بدي سر قوم جگڑ مارو تا قريشو تا الله ويجي جگڑ مكوي راشي دا دينو مني او دي خبره كي سوچو كي جي ورستاسو نمخ كي ماري تبا كري وكم اهلكنا قبلهم من قرن او دیر هلاک کری دی منگ مخی دا دوین قومنا هل تحس منهم من احد آیا اینی تداغوین یوتن او تسمع لهم رکزا یا اوری تاغوی لرا کشاره یو کس تی باغ تیر شو که جدری دلی لیکم چی تبا شیوی یا سی کشاره اوری دست اللہ تبا کری دی که یرا پا دی باندی با اکتفاو کو
او الله دي منغا پوكي پا قرآن و حدیث من دي هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.